تازه خبر پاکستان باندې د جهاد کولو فتوا صادره شوه. طالبان د پاکستان په اړه ولې چوپ خوله دي؟ افغان عالمانو د پاکستان په اړه تازه څه ویلي دي؟ په دې ویډیو کې را سره وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ. پاکستانی دولت سره د جهاد کولو ښه فرصت له نیکه مرغه چې اوس دین جهاد او هر څه ډیر عادي شوي. هر سړی کولی شي چې دین جهاد او اسلام مطالعه کړي او خپله مستقیمه او د هدایت لاره پکې وټاکي. تاسو پوهیږئ چې جهاد سرحد او مشخص ځای نه لري. چیرې چې فتنه وي هلته جهاد روا دی. نو مخکې له دې چې جهادي ځوانان د شیطان په خواهشاتو وغولیږي، نو زه ورته اعلان کوم چې د پاکستاني شیطاني ریاست سره همدا اوس جهاد کول فرض او ولاړ شي، ورسره جهاد وکړئ. نړۍ فکر کوي چې امریکا ماتې خوړلې، خو اوس هغې ماتې ته دی، خو نړۍ شیطان هیواد بیرته د دمې کولو لپاره د ډالرو بندولو په بدل کې مرکزونه ورکړل او امریکا به یې په ښه شان ورغوي. دښمني دا ده چې هر اور پاکستان د پښتون پر ځمکه کري او بیا د بغاوت تور هم پر پښتانه باندې تړي. جهادي ځوانانو، تاسو چې ادعا کوئ موږ د اسلام او مسلمانانو خواخوږي یو، نو بیا ولې همدا اوس د پاکستان په وړاندې نه درېږئ؟ او ولې د پاکستاني دولت له فرد سره د مسلمانانو په وړاندې د دسیسو جوړولو حسابي نه کوي؟ امریکا منلې چې د یوې په ترڅ کې به پاکستان هیواد خپل هوایي او ځمکنی حریم دوی ته د پیسو په بدل کې په لاس ورکړي. پاکستان څو سیمه ییزې ګټې ویني چې کولی شي ورته ډیره ګټه ورسوي. یو یې په اقتصادي لحاظ چې ترې به د خپل ځمکې او فضا 2 برابر عاید اخلي، بله ګټه یې دا چې د امریکا سره په نورو برخو کې هم اړیکې قوي کیږي او پاکستان به د امریکا نږدې متحد وګرځي. په دویمه ګټه ګوري، کولی شي چې د خپل خراب اقتصاد به هم حتمي پر پښو ورباندې ودروي. او داسې معلومات شوي چې امریکا پاکستان ته د دې اډیو په بدل کې 2.5 اربه ډالر چې د پیسو لوړه شمیره ده ورکوي. نو تر اوسه چې افغانستان کې جهاد فرض و، اوس هغه امریکا په پوره محفوظیت سره پاکستان ته ځي. هلته باید وځپل شي او پرې بریدونه وشي. که څه هم وسلوالو طالبانو د امریکایانو د اډو په هکله یو پس غبرګون ښکاره کړ، خو جهاد په ډار نه بلکې په مردۍ سره کیږي او یوازې د ښو خلکو په جهاد کې نصیب وي. البته پاک جهاد له لوی سره هم یو شمېر دیني عالمانو د پاکستان نظام نه خوښاوه او هغه یې د انګریز د قانون پلي کوونکی بلل. خو دا چې اوس دوی له امریکایانو سره د مینې تار اچولی، نو په رښتینې ډول سره باید هر مجاهد ځوان ځان تیار او د پاکستان په وړاندې سره له اوسه د جهاد اعلان وکړي. پاکستان سره نږدې 3 لسیزې طالبان نږدې او ملګري پاتې شول، خو دې دوه مخي هیواد په بدل کې څه ورسره وکړل؟ یو ځل د امریکا په لاس ورته سم دولت نسکور کړ او اوس یو ځل بیا په پوره ژمنتیا سره د دوی د له منځه وړلو لپاره تړون کړی. لرې نه ده چې همدا طالبان به د پاکستان پر ضد درېږي. په پاکستان دننه کې د تحریک طالبان او بلوچ ملتپالو په نوم وسلوالې ډلې شتون لري چې له خپلو مشروع ګټو دفاع او د پاکستاني ریاست په وړاندې جهاد کوي. تاسو هم له هغو ځوانانو سره کولی شئ په دې پاکه مبارزه کې ګډون وکړئ او له دې لوی ثواب او شهادت څخه ځان برخمن کړئ. لرې نه ده چې تاسو به نیکمرغه شئ. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښ شوی، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.